ما أريدك تعويل هغا ودنو ما ما أريدل تعويل هغا ودنو ما ورقبت هر سواي واي باي خزنو ما قرياب لارو ما أريدل تعويل هغا ودنو ما ورقبت هر سواي واي باي خزنو ما او تا ناري وکړه چې د شپې ناوخته ډزې وشوې زه لګېدلی وم په زغره خو په زړه نه ومه و ما یو سپین قتل وکړه زه یو سپین قاتل وویشتم هسې نه ګول کړو ما یو سپین قتل وکړه زه یو سپین قاتل وویشتم چې دی به څنګه وو خو زه هغه شپه ښه نه ومه او ما ازان ایره کړ تر رجړو مې یو سلایي درغلم خو تا په سترګو پورې نه کړم جوړ رانجه نه ومه ما ځان ایره کړ تر رجړو مې یو سلایي درغلم خو تا په سترګو پورې نه کړم جوړ رانجه نه ومه او تا د پیشو غوندې رقیب کړو څوکیدار د غوښې زه به بیا هم درتلمه بیا به هم خفه نه ومه او بیا په دار وخیجې سپوږمۍ تندر دې بیا ونیسه ته راختلې وې چې ځه په هغه شپه نه ومه او ته راختلې وې چې زه په هغه شپه نه ومه لامې د ژوند قصه تمامه نه ده او راته منزل راته مرچل پاتې دی چېرته به خلکو بې وسیته مرمه د کوم ماښام د کوم دیوال غاړې ته جنګ تجارت او کاروبار جوړ شوی سرونه خرڅ شول د وړیو په تول تول ته هم داسې منصفان ناست دي وینه سکي او بیا قیمت لګوي تول ته هم داسې منصفان ناست دي وینه سکي او بیا قیمت لګوي د کوم سیلاب مخې ته بند وتړم خټین کورونه یې رانه ټول یوړل ای د بې پښو او د بې لاسو کلیا ای د کوپړۍ او د ظلمو هدیرې دا ځمکه وشکه وي راوځی ترېنه راته پیغور ستا د وینو راکړو مدهوش د هورو په پالنګ پراته یی رازم نه رازم رازم بې خپل بې سرنوشته ژوند ته څه سروشته ورله په کار ده که نه دا تحول راځي په هر یو ملک یو زموږ تحول لکه ها سرونه یوسي ای ګاونډیانو د الله په خاطر بس موږ پرېږدی صلح مه راولی علمبردارو د نړۍ په سطحه ډیر به لوټلی یو د امن په نوم یو خوا د صلح امن چغې وهئ بل خوا وسلې او مهمات را درومي هلته حقوق د بشریت غواړئ نو بیا بشر په بشر ولې وژنئ بشر دوستانو قناعت غواړم څنګه ونه شوم څنګه ور وانخلم.